د خیبر پختونخوا مختلف سیمو کې ټریفیک او د ډزو پیښو کې درې کسان په حق رسېدلي. یو شمېر جوبل د خیبر تحصیل باړه سیمه کې د ډزو دوه پیښې ملزمان تېښته کې کامیاب. د باړې په شلوبر سیمه کې هم د دوو ډلو ترمنځ نښته. یو مقامي تن جوبل تن علاج لپاره پېښور ته منتقل. د ټولو پیښو پلټنې کولی شي د پولیسو وینا. د صوبائی حکومت په ہدایت ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر شہنواز طارق په بٹاگرام کوزبانڈ نتیاکوٹ او دلائی په بازارونو کې ناجائز منافع خورونکو خلاف گرینڈ آپریشن. ڈی ایف سی بٹاگرام لخوا په قصاب خانو بیکرو سبزی فروش او مختلف جن اسٹورونو باندې چاپے. سرکاری نرخنامے نه په زیات قیمت د خوراک سخ سامان خرڅول باندې دیش دکاندارانو خلاف تانا کې مقدمه درج کړي. دکاندارانو نه 2 لاکھ روپے جرمانے هم ترلاسه شوي. د بنیر تور وارسک شینے په مقام د ټرک او موټر سایکل ترمنځ ټریفیکی پیښه. نتیجه کې درې ماشومان په حق رسېدلي. دوه ماشومان جوبل کسان علاج لپاره ډی ایچ کې هسپتال ټکر ته منتقل. د وزیر اعظم عمران خان بھارتی منصب نریندر مودی ته ټلیفون. د دواړو ملکونو ولس بهتری لپاره د کار کولو خواهش اظهار. الیکشن کې په کامیابی مبارکي. وړاندې هم وزیر اعظم په سوشل میډیا بھارتی وزیر اعظم ته مبارکي ورکړې وه. د ازبکستان نائب وزیر اعظم الیور گنین په دوه ورځنۍ دوره پاکستان ته رارسېدلې. د درون میلمه په نورخان ایئرپورټ پاکستاني چارواکو لخوا تود هرکلی. ازبک نائب وزیر اعظم ترڅنګ اعلی کچ وفد هم موجود. ازبکستان نائب وزیر اعظم به د خارجه چارو وزیر شاه محمود قریشی او ګڼو وفاقي وزیرانو مشرانو سره ملاقاتونه کوي. د چین نائب صدر د پاکستان په درې ورځنۍ دوره پاکستان کې موجود. د چین نائب صدر وزیر اعظم او صدر سره لیدل کاته. د تاجر ورلې سره هم ملاقاتونه. د چین نائب صدر پاکستان سره په یو شمېر تجارتي منصوبو لوزنامو لاسلیک هم کړې. وایي د سی پیک لومړۍ مرحله مکمل شوې. دویم مرحله به هم د دواړو ملکونو په مرسته مکمل کړي شي. دواړه ملکونه تاریخي سلک روټ په ذریعه هم یو بل سره منسلک دي. د شوال میاشت لیدو لپاره د مرکزی رویت هلال کمیټې غونډه به د جون په څلورمه نیټه راپلل شي. د رویت هلال کمیټې غونډه به د کمیټې چیئرمین مفتی منیب الرحمان په مشرۍ کراچۍ کې کولی شي. د زونل ضلعي رویت هلال کمیټو غونډې به په خپلو مرکزونو کې کیږي. وادی شوال شمالی وزیرستان کے تراگر لخوا پر چیک پوسٹونو حملہ. فتح کی یو فوجی زبان شہید. جوابی کار روائے کی دے تراگر پسپا فوجی پیٹرولنگ دوران یو گویا سیمکی دو یو نالین پینزل آشون ملاو شوید. آئیس پی آر وینا. ایساک ڈار پاکستان تحوالگی دو برطانی و پاکستان تر مزم مفاہمتی آداش لاسلیک. دو پاکستان و برطانی تر مزم مفاہمتی آداش دسخط. دو وزیراعظم احتساب لپارا خصوصی معاون بیرسٹر شہزاد اکبر لخوا شوی. دو قومی اسمبلی اجلاس نن طلب. مہم غونډه به ماسپخین 2 بجې پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد کې بیا شروع کیږي. اجلاس کې په مهمو قومیو په نړیوالو چارو بحث کیږي. عدالتی تاریخ کې په لومړي ځل سپریم کورٹ کې نن نه الیکٹرانک مقدماتو باندې اوریدنه کول ویشي. د جسټس آصف سعید کوسه په مشرۍ کې په 3 کسیزه بینچ په تاریخ کې په لومړي ځل په ویډیو لنک د مقدمو اوریدنه کړې. ابتدائی توګه د سہولت اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کراچی رجسٹری کے دستیاب. د ایربلو انتظامی لخوا 19 مسافر د جہاز نے کچھ کری شوی. مسافر عمرے د پار کنفرم ٹکٹونا اخستی و خود جہاز کے د زی نشواری روجی مسافر د عمرے نے پاتی کری شوی. عمرہ ظاہرین لخوا پر ایئرپورٹ کے د عملی رویے خلاف احتجاج.
د ملک په زیاتره برخو کې بنن موسم ګرم او خشک وي. ګلګت بلتستان په شمول ځینې غریزو سیمو کې د باران امکان. د سند په زیاتره برخو کې به سخت ګرمي وي. کراچۍ کې موسم شپږ دېرش نه تر اته دېرش پورې امکان. ټول نه زیات د زیات بلوچستان ضلع لزبیل او سیبي کې شپږ څلوېښت ریکارډ موسمیاتو محکمې وینا. د افغانستان سرخار کابل کې بمی چاودنه لس کسان ژوبل. دغه چاودنه د حج او مذهبي امورو د وزارت د ملازمینو په راوړونکي یو بس شوې. بېخک د کابل خار برګي برګ سیمه کې مخکې راغلی. د افغان داخله وزارت لخوا بیان. د نیپال سرخار کټمنډو کې درې بیلو چاودنو کې څلور کسان مړه و نور جوبل. چاودنه د کټمنډو رهایشي سیمه کې شوې. دریمه چاودنه د خاص او نږدې علاقه سوګیدارا کې شوې. دریمه چاودنه د کټمنډو په علاقه تانکوټ کې شوې. د پرله پسې چاودنو په لټه روانې د نیپال پولیس چارواکو وینا. افریقایي ملک کانګو یو جیل کې د کشتۍ ډوبېدو پیښه. د زنانه او ماشومانو په شمول دېرش کسان ډوب شوي. ټول بدقسمته کسان مړه. ګڼ شمېر بېدرکه مړه شو کسانو کې یولس ماشومان او اووه نارینه شامل. د بېدرکه کسانو تلاش جاري. د برازیل شمالي ریاست امازونا په یو جهیل کې د دوو ډلو ترمنځ خطا. پنځلس نه زیات قیدیان مړه. یو شمېر ژوبل کسان هسپتال ته منتقل کړي شوي. د قیدیانو سخته نگراني شروع کړې شوې. د پیښې پلټنې روانې. د برازیل جهیل چارواکو وینا. د کرکټ لویه میله شروع کېدو کې صرف دوه ورځې پاتې. د ورلډ کپ نه وړاندې د وارم اپ میچونو سلسله جاري چې پکې نن هم دوه میچونه لوبیږي. د نن ورځ یو میچ کې به د کوربه انګلینډ او افغانستان ترمنځ مقابله. دویم میچ کې به د سریلنکا او آسټرالیا ټیمونه ساؤتھ ہمپٹن کې یو بل ته مخامخ کیږي. میچ به د پاکستانی وخت مطابق دوه نیمې بجې شروع کیږي. او د انګلینډ کارډیف ښار کې د پاکستان او بنګله دېش ترمنځ کېدونکي وارم اپ میچ د باران له وجې ختم. میچ د شروع کېدو نه وړاندې ختم کړی شوی. لومړی وارم اپ میچ کې قومي ټیم د افغانستان خلاف په درې وکټو شکست سره مخ شوی و.